خانخیل ټایپسټ دپاره دغه شعرونه او نظم وایم. ډېر د لوړې راخطا شوم د یو چا نه چې جدا شوم، د خپل زړه ته رالګیا شوم، د خپل زړه سره ګویا شوم. وایم تا څه کړي زړګیا، ته له کومه خره تېر شوې. زه منمه چې زمری وي خو سپنجه کې راګیر شوې. دا خو لوبه د پانزیب د بس که ووتې ګګیر شوې. ډېر ښه دی یار. دا خو لوبه د پانزیب د بس که ووتې ګګیر شوې. زړه به ښکته پورته نه کوې، بس که خط شوې او که شیر شوې. زړه زما سره لګیا شو، زړه مې ما ته راګویا شو. دا خبره داسې نه ده، دا سندره داسې نه ده. چاته به کاکا وایي، چاته به اشنا وایي، بعضې نیم ته به زړګی وایي، بعضې نیم ته به غمی وایي. دا د مینې مجبوري ده، نه سړي ته به سړی وایي. یا به چاته کاکاجي وایي، بعضې نیم ته به حاجي وایي. چا نه هسې مخکې رستو بعضې ته بجي وایي. د دې یو سړي دپاره هر سړي ته به خانجي وایي. زه پې بېرته ورچپه شم، ورته ښه بلا غوسه شم. زړه او عقل مې په جنګ وي، زه د دې په تماشه شم. زړه او عقل راله دواړو وار په وار یې راله راکړو. د جرګې مشر یې زه کړم، ټول اختیار یې لاله راکړو. بس جرګه مې داسې وکړه، فیصله مې داسې وکړه، راګزار مې کړل ښکته عقله ته یې ملامته. زړه په سمه لار روان دی، صرف ته یې په غلطه. که د یار د کلي سپی دی موږ ته ډېر دی باعزته، که هر څوک د یار د چم دی موږ ته ښه ډېر محترم دی. ما ته دواړه په یو شان دي، که رقیب دی که صنم دی. عقل ما ته وایي لیواله بس په تا کې دغه غم دی. بس صنم دی او صنم دی، بس صنم دی او صنم. ډېر ښه دی، صنم دی او صنم دی. ډېر ښه دی، ډېره مننه.